السلام علیکم په خیر اغلی هر کله را شخ په ټولو مینه والو په ټولو دوستانو ته مې درځړې د کومې ضرورتن له ډېر هر کله ما ته وی شف احمد شیر او تاسو ګورئ دې ټایم کې پروګرام د کوربا خوندونه او زموږ د پروګرام مرستيال سوق دي زموږ د پروګرام مرستيال کوربا ریسټورانت مین جی ٹی روډ نیر پولیس لائن زموږ مرستيال دي او دغه وی وینا دادا کوربا کور د میلمنو دي او د دې خبرې مطلب څه شو د دې خبرې مطلب دا شو زبدا سي پرور باندې کېګمو ادنان بدا سي راضي تاسو به یو سیس خای وغه دا چې زموږه افطار مزیدار چکم دي هغه شروع شوی څنګه شروع شوی دی هغه داسې شروع شوی دی چې تاسو مخامخ ګورئ چې 1990 پلس ټیکس باندې پر هډ چې دی نو هغه افطار بوفه ده او بیا دغه سره سره چې ماشومان کم دي نو هغه 99 باندې چې پلس ټیکس باندې یعنی 999 روپیز پلس ټیکس باندې او څومره بلاشز ډیشز دي څومره دې کې مشروبات دي او څومره چې دی نو په دې کې باربیکیو ډیشز دي کانټیننټل دي داسې ټول بس پر اورو باندې تاسو ته خایمه خو بالکل د پروګرام په شروعات کې چې کومه خبره ما تاسو سره شیر کول غوښتل هغه دا چې تاسو راتللې شئ که تاسو تر اوسه پورې دلته کې بوفه نه ده کړي بالکل لګولې شئ زمونږه کشران چې دي نو هغه لګیا دي جی هغه با خپل پخلی کوي او څنګه چې شروعات چې دي نو هغه وشو هغه شروعات د سنه پاکستانی چې سمرم کوزین دی یا سمرم چې افطاری کله هم کیږي نو د پکوړو او دغه سره سره د سموسو او دغه سره مختلف قسم چاټس مشروبات او ناغه چې دینو دغه شروعات کیږي بوفه بلګي د بوفه تیارې چې دینو هغه شروع شي وی دا خو چون کې زمونږه پروګرام فارمیټ چې کم دی هغه صدا سي دی چې موږ شروعات کې تاسو سره لږه خبره کوو بیا دغه نه پس چې دینو ها فرش فروټ ماشاالله سټرابریز چې دینو زمونږه خیبر پختونخوا کې کګورو نو ډیر زیات خو چې دینو هغه اوس کیږي د دې فصل چې دینو هغه روان دي او بیا نور سزونه هم د تاسو سره بشیر کوم خو شروعات کې موږ تاسو دا خایو چې موږ دلته کې بوفه لګېدلې دا نو تر اوسه پورې ک تاسو کوربا ریسټورانت کې چیرې نو بوفه لا کړی نه دا یا تاسو چیرې نو دلته کې افطار پلس چیرې نو ډینر چیرې نو هغه نه دی کړی نو راتللې شی بوکینګ چیرې نو هغه خپل مخ کې نه کولې شی او دغه سره سره چیرې نو د دې دیشتو نه زیات اډیشز نه چیرې نو هغه خوند غستلې شی نه صرف په خپل باندې بلکې د تاسو ملګری دوستان فیملی ممبرز یا بازو کا داسې میچ افیس کولیګ چیرې نو هغه هم کېدلې شی زبداسي پرورو باندې تاو شمه او ادنان به پرورو داسې تاویږي او زب تاسو ته ویم چې داسو وګوره چې تر اوسه پورې د سین غاړه ده ا مازدیګره ده او بیا سراغلی ملمانه چې دینو اغه ناشتي په دې انتظار باندې چې بوفه چې دینو اغه ولګیدله او افطاری چې دینو هغه انتظار کوي دواګانی کیږي د خلکو غونډه چې دینو اغه کیږي او مختلف چې دینو خلک دلته کې راضي او د هر سنه بیا خوند داخلي نو سبا کو بوفه به تاسو ته لک سات پس ویزیت کوما چې دلته سس لګیدلې دي خو مخکې بزو کچن طرف تا او کچن طرف نه پس پچې دینو بیا به ګورو چې نن کچن کې د تیاریانه کې روانې دي نو اغه سس دي نو کچن تزو او بیا واپس راځو بوفه طرف ته کچن ته تللو نه مخ کې چې دینو زوري او بل خبرم وا غا اناؤنسمنت ډیر زیات زوري دی او هغه دا چې بوفه داسې نه ده چې لکه اوس زمونږه صدا سي امینوال راځي چې هغه به خپل فیملی سره راځي خپل زنانه به غوډل تک راځي زمونږه خوين دي زمونږه مین دي چې دینو هغه به راځي نو دغه د لپاره بالکل سپریټ چې دینو هغه بیل بوفه لګېدلې دا نو کله ستاسو په زړه کې چره دای رہی چې اسنه مونږه لاړ شو ولته کې بوفه ټوله یو زیدانو داسې خبره نه ده دې سیکشن کې چې دینو زمونږه چې سمرم فیملی راځي نو د هغه د لپاره دا بوفه لګېدلې دا او بیا هغه سیکشن کې جنټ سیکشن کې چې دینو او دام بیا ساتي چې دام مونږه داسې نه دي کړی چې دلته کې بیا د ویو څخه مې وی دلته کې هم تاسو د دریا ګورې چې د دریا په کنارې باندې دلته کې ابوفه لګېدلې او خو مزیدار ماحول چې دینو اغا داده سات پسې نو اسم مختلف فیملیز راغلي دي او بوکینګ کړي دي او کتر څه پورې تاسو بوکینګ نه کړي نو زه تاسو ته مې جی تاسو بوکینګ اوکې شروعات چې دینو اغا اوکې او دلته کې راشه او دلته کې چکلا تاسو د دې زی ابوفه نه 30 پلس ډیشز نه خوند اخلې نو تاسو ته بیا اندازو شي چې سمره مزیدار دي یاد ساتي چې زموږ د بوفه چې کمپرایز دي نو هغه 1990 پلس ټیکس پر هډ دي او ماشومان د پاره 999 پلس ټیکس پر هډ چې دي نو هغه دا دي نو تاسو راتللې شي او ټول فیملی یا تاسو سره ګیدرینګ د پکور کې چې نو هغه افطاری نه کول غواړي دلته کې د دریا په کنارې باندې کول غواړي نو کوربا ریسټورانت مین جی ٹی روډ نیر پولیس لائن تراشه او د دې ځای افطاری نه چې نو هغه خوند واخلي زوب اوس کې چن طرف ته وګورو چې کچن کې سر ان او سر اوټ Thank you.
आउट दी तसो गोरे छ दिल तक के बारबूस क्यू सेक्शन के मुंगा दिल तक के नास वलाड चले नगा यू औ खैर दे टाइम के पंपलिंग च देनो अगर के दिल शीद अफतारे टाइम च देनो अगर निजे दे औ दमर मजेदार औ खुशबू यानी चकल राजी नो डेफिनेटली च देनो दे अगे बिया असर च देनो अगर लग देर च देनो अगर प्रयूजी कतासो गोरे मलाई बोटी दे सरर सर च देनो चिकन अतिका बोटी दा औ बिया च देनो बीफ कबाब ती चिकन कबाब ती मलाई बोटी च देनो वंस अगेन च देनो अगर दिल तक के मौजूद दा औ दा गरमा गरम च देनो लाइव होम सर्कल दिल शी तासुता दस्तासु पर टेबल बांधे चकल तासु दिल तक के बूफे कवे या दागे ना अलावा तासु सकवे जी तासु ऑर्डर च देनो आ हम कवे नो दा खुशी जी दा औ देगे ना पास मख की नोर से दी आगम तासु तकायो यकीनन मुंगा द बारबेक्यू ना पास देनो अगर आगलू जमुंगा कढ़ाई सेक्शन था चपक कम से के जमुंगा कारीगर लगे दी खम मजेदार मुख्तलिफ किस्म कढ़ाई चेनो अगर जोड़ी की अगर कढ़ाई चे दे दस शी दपारे दी अगर चे देनो या द बूफे दपारा हम दी अलाकार चे देनो अगर दपारा हम तासो ऑर्डर कवले छे वाइट मटन कढ़ाई चे देनो अगर जोड़ी की और शनवारी कढ़ाई जोड़ी की दगे सर सर मुख्तलिफ कढ़ाई आने चेनो अगर लगे दी तैयारी की और दस्ता सो इंतजार मानी दी तासो बराजे और तासो बा फोर बार रेस्टोरेंट मेन जी टी रोड नियर पुलिस लाइन के बाद तासो अफतारे चिरेनो अगर कवे और लाइव कुकिंग चिरेनो देगे फल फन और फल मदद और यकीन अंदा देर दे अच्छा लगी टाइम के चिड़े नो रोल्स स्प्रिंग रोल्स मुख्तलिफ वैरायटी के चिड़े नो आगा प्राती दी और दड़ा दड़ चिड़े नो दी लगिया दी जी जोड़े पाखे के समोसे चिड़े नो आगाम दी फिश फ्राई चिड़े नो आहा हम दल तक के मौजूद दे बेदे गे सरा सरा चिड़े नो बटेरो मौजूद दी नुई नई यन चिकम मेन्यू दे या डेली चिकम जमुंगा मेन्यू दे आगा टाइम टू टाइम चिड़े नो आगा चेंज किए गए पाखे के मुख्तलिफ सुजुन राजी और पर जो जमात के चि पकौड़े नहीं और माख पखल के पकौड़े हम दल तैयार रहेगी करा हाँ पकौड़े हम दल तक तैयारीगी और पर जमात के पकौड़े समोसे दगे सरा सरा मुख्तलिफ चाट चिदे नो आगा नहीं नो आगा मजा नहीं कही बेचे ख वैरायटी ऑफ चाट तास्त मिलावशी दगा क्वालिटी ऑफ चाट तास्त मिलावशी नो डेफिनेटली आगा बे डेर जियात पंच दे नो आगा कई जो बस में कहू जी चे गुरु बच्चे सैलड बार के सैलड की चिरे नो आगा सीधी दे खोल अगे नमक के बा पुलाव तरफ तो जुचे पुलाव के चिरे नो जमुंग सरा कम यो पुलाव नंदे और पुलाव के डेफिनेटली चिदेनो वंस अगेन चिदेनो सुमर मज़ेदार यमी शान चिदेनो अफगानी पुलाव चिदेनो आगा तैयार दे और दही वक़े चिकम सॉफ्टनेस दे या दही चिकम तासो गोरे च क्वालिटी चिकम दा दुमर मज़ेदार और दुमर खद च तासो कल दे ता गोरे और दे टाइम के स्पेशली चिदेनो आगा गोरे तासो वो वही च वाओ दा चिदेनो दा कोड़ल पकार दे और नन अजमुंगा प अफतार के दानो न ब्या बच देनो ब्या पंच देनो आगा बा न कहीनो जमा प ख्याल के तासु चिरेनो बेहतरीन पुलाव चिरेनो आगा कोड़ले शेव देगे न पन दगसले शेव डेफिनेटली आगा बताओ सर देर जात खच देनो लगी दे टाइम के जी द लाइव कुकिंग चिदेनो अगर रवान दे स्पेशली द आगा मीना वालों द पारा चे कम ग्रिल फिश चिदेनो अगर डेर खो खई अगोई वाई जी चे मुंगा दे ग्रिल फिश उखरू फ्राई चिदेनो अगर नुखरू अगोई वेट कॉन्शियस थी अगोई लिक्षान दे डाइट कॉन्शियस थी नो द आगो खलगो द पारा बेहतरीन चिदेनो अगर तास हो गोरे चिदल तके ग्रिल फिश चिदेनो अगर तैयारी की मुख्तलिफ किस्म हांडीज चिदेनो आगम प्रात दी नो तासो कफर्स का वाड़े जी चे तासो हांडी चिदेनो आगा दे उखरे नो आगा और कतासो मुख्तलिफ किस्म फिश चिदेनो आगा खोड़ल वाड़े नो आगा हम खोड़ल शे जुबा जी सैलड बार तरफ तजू चिदिन सैलड बार के सदी ओबिया के नपस बूफे तजू चिप बूफे के सुमरा वैरायटी ऑफ फूड चिदेनो आगा प्रोत जमुंगा कॉकटेल बार के तास तो मुख्तलिफ किस्म कॉकटेल चिदेनो आगा मिलावे दिलेशी और इन अलावा मुख्तलिफ किस्म जूसेस मिलावे दिलेशी फ्रेश फ्रूट चिदेनो आगा मिलावे दिलेशी आगा खलक चिकम डेर ज्यादा मिनलरी द मुख्तलिफ किस्म फ्रूट सरा नो डेफिनेटली तास तो बिलते कि फ्रूट और दे सरा सलाद सैलड मुख्तलिफ किस्म यानी दे टाइम के चिकम दुई चाट चिदेनो आगा तैयारी से तास तो दा ओ खायमा जी और आगा एगे न पस पर ब्या हां दा तैयारियां ने सिर्फ रवानी दी औज तास्ता आगा तैयारियां ने खायमा द दे प्रेजेंटेशन द दे चिदेनो ब्या संग तरीके सरा सर्व की आगा या वेला खबर दा
دغه نه پس جیدل ته کې ازمو سره چینهنو اغا مختلف قسم پاکستانی فریش سالاد چینهنو اها هم پراتی نو لہذا زمونګه بوفه چینهنو اغا فل اف ورایټی چې پاهي کې مختلف قسم سالاد پاهي کې مختلف قسم ساسز پاهي کې مختلف قسم چاټ او دغه سره سره چینه نو فریش فروټ او بیا کنور خبرې کې ښا دا شو جی میکرونی سالاد دے او ډیفینیټلی چې ډیر یمی چینهنو اغا لګي اوس تاسو یو ځل بیا هم چې پریزنټیشن چینهنو اغا به ورست کیږي خو صرف تیاران چې کیمرا وانی دی اغا کیږي او ساسز کې خو منٹ ساس شو یا باربیکیو ساس شو ڈیفینیٹلی اگر ڈیر زیاد خلگی اس پہ زو بوفے طرف تو گورو چپ بوفے کے س سچ دینو سمرا لگی دلی دی او دغه چ دینو فائنل لوک چ دینو اغا سنے مزیدار چینهنو شروعات چینهنو هغه بلک سات پاس چینهنو کیږي خو زما سره د کوربا ریسټورانټ مین جی ٹی روډ نیر پولیس لائن سی ای او حاجی عاشق صاحب چینهنو هغه موجود دی هغه ته په خیر اغلی وو او بیا پتنه لګي پښتنه کو د دې بوفه په اړه کې او دغه سره سره دلته کې کوم نور سرویسز دوی ورکي د هغه بارے کې السلام علیکم سر السلام علیکم مشیر بھائی په خیر اغلی څنګه ډیر مننه خوشاله اوسې څنګه جی خیر دی جی ټیک ټاک تاسو خل خی زه خو چکل راغما نو دو غنټو سفر نه پس زما موډ لګونه اف خو چې د دې ځکل ماحول ماولی ته دلته کې داسې لګې دو چې ته وچ سبا اختر دی او داسې دلته کې کم رش لګې دلې ماشاءالله نو هغه خو زما موډ داسې چینج کوي بس زوې مې چې ز پیراډایس تر هغه الحمدلله الحمدلله بالکل قربا ریسټورانټ خدا سي او زید چې دلته خلک راشي هغه سم خوشاله شي خوشاله شي زکه چې سین غاړه دا ویو دا مزیدار مزیدار او خوراکم هم مزیدار دی او بلدای چې ټول نغټه خبر دا چې ریټ هم ډیر زیات مزیدار ریټ ته کم الحمدلله او ما دا وکتل کنه چې سمرم د اسلام آباد نه کوونی سي نو تر په خبره پورې مختلف چې کم ریسټورانټس دي هوټلز دي هغه چې کم بوفه بیا ریټ سره کوي نو په بوفه ریټ کې چا فرض کا داسې یم نو دا وی بیا کوالټي نه خو الحمدلله د دې سه کوالټي او دغه سره سره چې دینو بیا پرایس د هر څه یو دي لکه کوالټي کوانټيټي پاره باندې کمپرومایز نه زما خو دې سره اکثر هم پدی باندې د غیزو خو چې راځم هم نه ټلیفون باندې دین هم دا تاسو کوم صحیح چې خوراک صحیح صحیح اور ریٹ ہم کم چے ولی داخل ایک دم رضان پاس ابی ڈیر لری لری زین ناراضی مزل ڈیر دے بے شک نو صحیح شی اور تور کو لوبیا بل دا چے رو جم دا نو دے کی خاصم سڑے خ صحیح شی اور کئی او خ کافی مشین لگی دلی چے چا سخخی بس اغه بو چتی الحمدللہ بالکل او بیا سر دا خبرم دا کنا چے لکا اسمر خلق دل تک راضی نو چا وئی دل تک یو زل افتاریو کی نو لازمی خبر دا وئی زمونگا برانڈ ایمبیسیڈر جوڑ شی بل دے بیا زین بیا واپس جان سر نور خلق عمر اولی او بیا دے خلق عزت کی جدی دمرا ٹائم بس یو دل ترازی دے دمرا لری دے کافی مزل لے خلکو سره ټیم نی روزا کو ډیر لټ ټیم ای کنه دا وګوري کنه سره راشل لګی دې ته ماحول لے خلکو ریسپانس هم زیات ته ډیر زیات فرق راځي ډیر زیات دی ټول ډیر شکریا دا کوم الله دې خوشاله آباد لري چې دومره ټیم وباسي دل تر راځي مننه او د دې سره راځي چې کم دې دا هم په دې خلکو باندې آباد دی دا ډیر هم خسته شي او چې انسان نه راځي نو غزه بیا نه آبادیږي او بل سر زمونږ چې نو هغه سیکشن کې لیډیز د پاره یعنی فیملی د پاره فیملی د پاره بیل لګه لګی دې فیملی د پاره سیستم دی او جی خو یاد ساتي چې کتا سو چې نو افطاری ته تک راځي او زمونږه فاملی زمونږه فرند مې چې دنه اوګوي راځي تاسو یریږي چې چرته به یو بوفه لګېدلې یو بوفه نه دا دو بوفه دي او دا فرست ټایم پر ریسټورانټ کې چې دا سړي چې یو بیل سیکشن کې زمونږه خپل او زنانه چې دومره خیال ساتي او چې دې کې څه دغه وینو دی کسٹمر تم مونږ دا وې دام زمګرو نه دي چې سکه به وي دا پی هغه پکار د چې مونږ دا وای او نو تاسو یاد ساتي چې کدا سې سیس پتا سو باندې سکه مې پکې لګي تاسو سوای چې دا په کې میډیشن شي نو ښه بالکل ماشاءالله دا لغشت چې دی مونږ ته وای ماشاءالله دومره مزیدار کلرفل پکوڑے څنګه دی او دې ټیم کې خو یاسین ته خلکو زلکی کی کنا ریلی کیږي او دغه سره سره چې دینو سموسه کرسپی سموسه کرنچی رول چې دینو هغه پراتی دی دغه سره سره چې دینو چاټ او دا ګور د افطاری چې دینو دا د افطاری ټایم مونږ صرف تاسو ته قایو ډینر بدر ته بیا تاسو ته قایو چې زکه چې بلا شه ډیشز دي کاغه مونږ تاسو ته قایل شروع کو زموږ پروګرام چې دینو هغه ټول پاهه کې ختم شي او بیا خستا د ویوم نه ګور سین غاړه د خستا وبروانی دی د کیاسي خلکو له مزه ورکی چې سړی وي خوراک په دې ټیم کې خاصه یو خسین غاړه او بیا دومره ښه خوراک او دومره فریش لوک سره چدينو ماکرونی سالاد چدينو هغه پروت دی دغه سره سره د فروټ سره مینوال چې سمرا زمونږه فریش فروټ لورز دي دغه د پاره فریش فروټ دومره په خت طریقې سره پریزنټیبل طریقې سره پروت دی چې هغه ستا سسترګې چدينو اول ادا سي کی وای چې هغه په معنی مې نه شي بیا دغه نه پس ځړه چدينو هغه نه خوشاله بیا زما ستور تړم او زه تاسو کې نو کې چې زما چې کم افطارې کې کم باول د فروټ ز جوړو من پاهي کې د مختلف کلرز زیات انجوای کوما نو هغه خلک چې کم ویټ کانشس دي اوسو کوي چې کدا نه کړو نو دا غوي د پاره وافر مل دار کې پراتی دي په فرش فروټ کې تاسو ګوره دومره مزیدار سټرابري او کوالټي سټرابري پراته دا نه چې کچره بڑای اکثر خلک د
انسان دے کمی کی گی بالکل او غلطیاں نم کی گی بے شک او دا خود خوراک کار دے خام خاص نہ سر ازی صحیح ټول کسٹمر تم دا وای چ مون تا وای چ کم شی کی کبی وی مون تا دی بالکل وای چ دا شی ٹک نہ دے یا کم دے یا غلی بالکل یو تعریف ہے جسے بزل اون ایئر نن کما ہا اجی سیب تے نو بیا ماشاءاللہ خو فل فارم کرا غلی دی خا کنا خو مزیدار کر مخلص تا حکومت را غلی دے جوڑے زکا بڑا بچی دی ملک خیر دار وقت امن امن امان الحمدللہ الحمدللہ ہغه سره چي نو مختلف قسم سوسز او سوسز چي نو غا ڈیفینیٹلی ډیر زیات فن کوي او سوسز ز چټنیانو خبر کوم زما دا دا نچ زدل تا کوربا ریسٹورنٹ کنن ولاړم زکه دا خبر کوم دا کوربا ریسٹورنٹ باربیکیو سوس زویم چ چرته هم دا سوس نشي ملاوي دل اغه سوس چل ما دل ته زکړ بیا دنیا ته ما خایل چ ددا په دې طریقه جوړيږي خو چ کم سوس فن دل ته کده اغه بل زکینی مختلف یعنی پاهي کې باربیکیو سوس مین سوس رايتا اچ څه دستا سو خوخ وی نو اغه تاسو غستل شي بیا خوراک کې چ دینو دل ته کې ډینر چ دینو اغه کله تاسو بوفه افتار واخلې کوشش کو چې دا ډیر نورم زیاتی پرو کو ډیر نورم خسته کو لکه امپروومنت کوي نورم گنجائش دینو آغا چی دینو آغا چھتے مازی گرے نا بلکہ مازی گرے پا قتمے دو نا ماں خامیر روانے دے لگے لگے تیرے چی دینو روانے دا او پا دیر ٹائم کے دنور چکم آغا زیڑوالے دے کل پا ابو کے پریوزی نو آغا یو دیر آرٹسٹک لک ور کئی نو کتا سو یو آرٹسٹک چی دینو افتار کا ولغوارے یا آرٹسٹک تاسو ڈینر چی دینو آغا کا ولغوارے اگر دا پارا ڈیفینیٹلی چی دینو تاسو برازے کوربا ریسٹورنٹ مین جی ٹی روڈ نیر پولیس لائن نو شہرہ تا او دستا سو دا جون بہترین افتار با ہم دل تکی کے گی دا زمان وادا دا صحیح ہے مطلب نا جی بالکل غلط خپل ویم اصل جی بیا سوکرا شی بیا سوی جتا دا رشتہ دلته ویم تاسو دل تکي بدا ازما وکاس دلته خوای وکاس تاسو دا خوای جی چې سمره مزیدار د نور چې کما غ زړواله دی هغه په وبو پر یوزي دغه نه بیا یخه هوا تاسو راځي او بالکل نږدې ور سره دستا سو د خوخه مختلف قسم خوراکونه پراتی او بیا بهترین سرویسز ور کول د پاره زمونږ دلته کې مینیجر دی زمونږ جنرال مینیجر دی زمونږ حسین صاحب چې دی نو هغه ماشاءالله ډیر لوک افټر کوي بیا دلته کې یو بل الګ ته جواد هغه ډیر زیات خیال ساتي اکثر کسٹمر ډیر او پدې دستا سو په سر پرستې کې چې نو دا هر څه کې نو ډیر زیات خوان چې نو هغه کوي او غلام رسول خو به صرف ویډیو جوړي او ماشاءالله خپل شی ویم دا ګوره دا ولې روجی ساتي کنه روجی به ساتي کنه هغه سره بل پروګرام کې به خبرو کې ان شاء الله ثانک یو سو مچ سر ډیر مننه خوشاله اوسه الله باندې ګران شه او زبستا سو سره اوما د طرفدار ټیم کې بتاو سزا رش قائمه هغه طرف ته بوم د صرف یو لوک په داسې در کې مجي چې تاسو ګوره ټیبل ماشاءالله باقي باندې مختلف چې نو خلک ناشتي به دغه سره سره چې نو تاسو دا وګوره جی چې د اوبو چې کوم ابشار دی د هغه چې کوم شرلا دا د هغه چې کوم आवाज دی هغه چې کوم خوند کوي هغه بیل یو خوند دی او دا واقعي چې دا جنکار او دا سیس تاسو خلګي کدي تر تاسو دا ستاویګم تاسو د رښت دی ټایم کې وګوره د رښت تاسو وګوره ماشاءالله چې سمرا زیات زمونږ چې دینو مینوال دلته کې راغلي دي افطاری چې دینو هغه دلته کې چې دینو بکای او الله تعالی دې دغه افطاری بهترین نه بهترین چې دینو هغه کې ولا دغه تنصیب کې او دا ثواب هم دی او دغه سره سره چې دینو زمونږ کار هم دی نو دواړه سینه به یو ځای کېږي او دلته کې هي سره سره زم ما بل دوه ګوره ما چې چا تعریف کو حسین صاحب هغه عمدہ دی جی نو حسین صاحب ماشاءالله رش کو ډیر زیات دی او الله دې چې نو ادي خو بشو چې داخل ګمبا کې صحیح دی صحیح دی چې ماشاءالله ډیر زیات نو څنګه دغه د تاسو څه فیلینګز دي خوشاله یې مونږ ډیر زیات خوشاله یو الحمدلله ډیلی چې کم دی دلته 4-500 خلک چې کم دی راځي او هغه افطاری انجوای کوي صحیح او خو د دې مختلف او ذائقهدار قانون چې کم دی خوند او مزه اخلي جی بس شکر الحمدلله شکر الحمدلله او په دې باندې زوم ډیر دی او خوشاله چي نو اغه یې مجي چې دا وګوره چې دا کم قسم دلته کې تاسو ګوره مسه دا هر ټیم اختر وي دا اختر وي نو ما خدای کوم کنه چې زکه لراتلم زما موډ بل شان دی او څه ټیم دلته کې راغلم او د دې ځای چې کم دا ماحول ارسما اولی تو د دې ځای اغه ارسل سیستم لګیدل بیا دلته کې چې کم راغلی میلمان دي اغه چې ماولی تو نو هغه په مخ باندې چې کم خوشالي ارسو راغل کډ ډیر زیات خلګې دو دا ټول عملګری چې نو هغه به یقینا چې نو افطاری بم کوي او مونږ چې نو مونږ بم ور سره لک ټایم پاس چې نو اذان به کېږي اذان هم تاسو با قاعده اوري او یقینا چې نو زمونږ دا پروګرام وخت چې نو هغه ختم شوی د خو خیر مونږ به سکو چې مونږ به تاسو د خوي تاسو دا وګورې دي دا ټول هر څه هغه بل طرف ته سیکشن کې چې نو زمونږ هغه فاملی سایت چې نو هغه فاملی سایت ته چې نو هغه لګي جی بالکل فاملی سایت خبره ده کنه او زه او فاملی د لپاره مونږ چې کوم دی الایده تنظیم کړی دی او چا سره فاملی ژوند بالکل راتلی شي صحیح او هغه د لپاره مونږ د پردې تنظیم کړی سایت باندې هغه د بوفه لګیدل بالکل سایت باندې دي او بل دا پابندې په بوفه کې دا پابندې شته نه چې تاسو څه خورې څه نه خورې بالکل څومره خورې څه دا چا سټم دی کې او تاسو څومره زړی تاسو چې نو هغه کولې شي او انجوای کولې شي ان شاء
الله ان شاء الله کجون وفات چینو اغه او کسا سره دوباره چینو اغه ملاقات کیږي او تاسو به چرتم نزه او زه بچینو زه تاسو نه په دې ټایم کې د اختیاري په ټایم کې چینو اغه به اجازه پرې چینو اغه غواړم خو دغه سره سره به دام ویل غواړم چې تاسو څه کولای شئ تاسو د دې هر څه نخون واخلې او انجوای کړئ او تاسو به یقینا د هر څه خلګي ډیر مننه خوشاله اوسه او ان شاء الله کجون وفات کسا سره به ملاقات کیږي خپل ډیر زیات خیال ساتي په خپل دواګانو کې خپل خبر خپل محفلونو کې مونږ یاد ساتي او پتلو تلو کې به صرف څور صرف تاسو دا وایم چې کترو څه پورې تاسو کوربا ریسټورنت مین جی ٹی روڈ نیئر پولیس لائن کے فل بکنگ چرین اور آگے دکڑے تاسو ریزرویشن نہ دکڑے دا افطار ڈنر دا پارا نو تاسو قبول شے اور آگے دا پارا زمگا نمبر پر سکرین بانے چرین اور آگے چلے گی اور راشے دل تک فل بہترین افطار چرین اور اگینا خون چرین اور آگا واخلے پلو لامس پارم پاکستان